Bismillahirrahmanirrahim. ملګرو ښه راغلاست یو نوې ویډیو ته د object oriented programming په C++ کې. نو په دې ویډیو کې موږ تاسو object او classes ډسکس کوو. خو مخکې له دې نه چې لاړ شو پریکټیکل کار وکړو. که تر اوسه پورې تاسو زموږ د یوټیوب چینل نه یې سبسکرایب کړی نو ملګرو دا همدا اوس سبسکرایب کړئ. زموږ د یوټیوب چینل دی ظریف بهادري په نوم باندې دی او ویډیوز چې دي هغه حتما خپل ملګرو سره شیر کړئ. نو راځو چې د سلایډز ته سلایډز کې وایي چې what is a class. ملګرو دلته ما په انګلیسي کې څه انفارمیشن لیکلی دی، تاسو دا سټډي کولی شئ. که دا سلایډ درسره نه وي سلایډ ډاونلوډ کولی شئ د سلاش پروګرامر ګروپ نه. نو راځو دلته وایي چې a class is a definition of an object. In other words, a class is a blueprint for an object. ملګرو blueprint چې ته وایي یا definition چې ته وایي دا وایي چې یو کلاس چې دی هغه د یو object definition یعنی تعارف دی، یعنی د یو object properties ټول موږ سره په یو کلاس کې پراته وي. کلیر ده؟ او همدغسې بلوپرنټ وایي خاکې ته، یا بلوپرنټ وایي د هغې مثلا ته نقشه هم ورته ویلی شي. صحیح ده چې مثلا د یو object چې څومره properties وي هغه ټول موږ سره په کلاس کې دننه پراته وي. اوس object چې دی او دغه پراپرټیز چې دي ملګرو تر څو پورې په دې باندې موږ تاسو پریکټیکل کارونه کوو نو دې کې به دا مشکلات دي. تاسو ته کوم سټوډنټان چې نوي دي کمپلیټ چې هغوی کلاس او آبجکټ نه پېژني نو خیر لږ غونته کې به صبر وکړئ تر څو موږ به لاړ شو پریکټیکل کار ته چې لاړ شو هلته به بیا تاسو ته دا اسانه شي. دلته انسټنس وایي آبجکټ ته دویم نوم دی. زیاتره خلک د انسټنس په نوم پېژني، زیاتره خلک د آبجکټ په نوم باندې پېژني، خو آبجکټ چې دی د هغې څه شی دی مشهوره نیم دی. سمه ده ملګرو. An instance is a realization of a particular item of a class. دا ګورې د یو کلاس particular item realization ده. دې مطلب دا دی که چېرته مثلا تا سره یو کلاس وي او د هغه کلاس actual یا حقیقي کار څه شی دی، که ته غواړې د هغې حقیقي کار ته دسترسي پیدا کړې نو باید ته د هغې کلاس آبجکټ جوړ کړې. سمه ده ملګرو. خیر که ورډس یا زما دا کومې جملې چې زه لګیا یم وایم یا په دې باندې تاسو سر نه خلاصېږي تر څو پورې چې موږ تاسو پریکټیکل کار ونه کړو دې شي باندې تاسو سر نه خلاصېږي دا کوم چې new learners دي. All the instances of a class have similar property as described in the class definition. For example, د دې مطلب دا دی که چېرته موږ سره یو کلاس وي او د هغې نه موږ مثلا یو آبجکټ یا دوه آبجکټ یا پنځه آبجکټ جوړ کړو نو د ټولو آبجکټسو پراپرټي به یو شی وي، هغې کې به چینجز نه راځي. سمه ده؟ ځکه موږ مخکې ویل چې دا کلاس په خپله چې دی دا د یو آبجکټ پراپرټیز دي یا د یو آبجکټ blueprint دی. صحیح دی؟ د هغې خاکه یا نقشه یې ده. سمه ده؟ فار ایگزامپل زه راوخم سټوډنټ یو کلاس دی ما سره. اوس د دې سټوډنټ کلاس به زه آبجکټ جوړوم د درې سټوډنټانو دپاره، فار ایگزامپل احمد، علي او ولید دپاره. ملګرو اوس چې کله هم زه د دې آبجکټ جوړ کړم نو په کلاس کې په دې سټوډنټ کلاس کې چې څومره اټریبیوټس یې هغه د ټول دپاره اپلای کېږي. مثلا زه وایم چې فار ایگزامپل د احمد ما ته څه پکار دی یا ما سره په دې سټوډنټ کلاس کې ما سره د احمد دپاره د هغې نیم اټریبیوټ دی، د هغې ایډرس اټریبیوټ دی، د هغې فادر نوم اټریبیوټ دی، د هغې فیس دی او همداسې تذکره نمبر دی. نو پنځه اټریبیوټس د احمد دپاره دي. همدغه پنځه اټریبیوټس چې دي یا پنځه پراپرټیز چې دي هغه د علي دپاره او د ولید دپاره هم دي. ملګرو که تر اوسه پورې تاسو ته بیا هم مسله راځو دا پریکټیکل کار کوو نو هغې کې به انشاءالله دا تاسو ته کلیر شي. اوس دلته وایي چې a class is a 3 component box. د اصل کې تاسو داسې هم کولی شئ چې یو کلاس ته تاسو ووایئ چې دا یو باکس دی په هغې کې موږ سره 3 کامپوننټ دي. کامپوننټ مطلب 3 اجزا دي موږ سره. سمه ده ملګرو. a class can be visualized as a 3 compartment box. نو دا تاسو کولی شئ چې یو باکس په شکل هم تاسو خپل ذهن کې ونیسئ. هغې کې اول دی کلاس نیم دی، دویم ډیټا ممبر اینډ ویریبل ده او څلورم ممبر فنکشن ده. صحیح دی؟ نو دا څه دي ملګرو دا پریکټیکل ته وایم چې اول کلاس نیم دی، ډیټا ممبر او ویریبل. په هغې کې ویریبل هم چناني فار ایگزامپل دا اټریبیوټس سټیټس هم کېدی شي، فیلډس کېدی شي، لکه څنګه چې ما مخکې ویل ویریبل مثلا د هغې ایډرس شو، د هغې نیم شو د سټوډنټ یا مین نیم شو، ایډرس شو او همداسې فادر نیم شو، فیس شو وغیره. نو دا ما سره چې دي ویریبل دي. فنکشنز چې دي فار ایگزامپل فنکشن کې ته یو میتھډ استعمالوئ چې فار ایگزامپل زه یو فنکشن ورته اخلم کلیکټ فیس. نو چې زه کله کلیکټ فیس یو فنکشن کار وکړم نو هغه ټول فیسونه دې ما ته جمع کوي. ملګرو راځو دا پریکټیکل کار کوو دا به تاسو ته کلیر شي. خو صرف ذهن کې دا وساتئ چې په یو کلاس کې ته کولی شئ د هغې کلاس نیم به وي، د هغې به ویریبلز وي او هغې کې ته دننه فنکشن اخیستلی شي. دلته وګورئ دا یو ورچوالایز یا د هغې ګرافیکل څه شی دی، یو اگزامپل دی. دلته کې کلاس اگزامپل ده. دلته تاسو وګورئ کلاس نیم دی، سټوډنټ، سرکل او کار دی. آیډنټیفایرز دي. آیډنټیفایرز چې دي ملګرو را روان دي وایم ورته دا ټول
څه شي دي data members یعنی variable چې کوم دي موږ سره name grade دی او radius دی color دی دلته مختلفه variable دي او دا functions دي get name دا او print grade دا او دا get radius دا او print area دا نو دا موږ سره چې دا موږ سره classes دي سم ده ملګرو راځو مخکې class definition دا simple دی ملګرو in C++ we use the keyword class to define a class راځو چې دا jump کو C++ ته او البته practical په دې باندې کار کوم ملګرو ځکه دا ما تاسو ته مخکې ویل دي چې زه همیشه کوشش کوم چې تاسو ته یو problem یا یو class چې کوم دی یا topic چې کوم دی تاسو ته practical یا عملی تاسو ته تشریح کوم ځکه هغه اسانه کیږي تاسو ته دغه learning یا دغه زده کړه نسبت دي چې تاسو په غي باندې فلسفه یا کتابونه وایي یا slides ته نه ګورئ نو په دې شکل باندې نه زده کیږي نو راځو دلته ما یو نیو فایل اغسته ده دلته به خپل چې کوم زوړ دغه ده سینټکس ده هغه به واخلم include iostream می واغسته او هغه نه پس براشم دلته کې using name space دا name space std می واغسته چې دا کوم نور ویډیوګانو کې یا بیسیک C++ tutorials کې دا ما ټول تشریح کړی دي نو I hope چې هیڅ مسله اوس دینه پس تاسو ته نه ملګرو راځو د څه کار کوم دا ما سره زما شو main syntax شو چې کوم تر اوسه پورې موږ په دې باندې کار کوو سم ده زه بل تر راشم ورته یو simple message بخوم cout welcome to object oriented programming in C++ صحیح ده کنه دا مې واخسته او دلته ما endl ورته واخسته دا رن کوم او زه پروګرام سیو کوم زه ورته چې first project په نوم مې سیو کړه whatever راځو دا کلوز کو welcome to OOP and C++ anyhow راځو د څه کار کوو اوس class په ملګرو تاسو د main function نه بهر دیزه کې تاسو define کوئ ځانته یا دیزه نه لاندې مسله نشته ده for example زه راځم د دیزه نه لاندې دلته ځان ته define کوم نو څنګه چې تاسو ته په دې سلاید کې ویل دي چې تاسو به څنګه یو class جوړئ class definition تاسو به نوم استعمالوي class صحیح ده for example زه راځم دلته کې به تاسو یو keyword اخلئ class او غینه پس به خپل د class name اخلئ for example ما واخله test class نو دا ما سره یو test class ده او غینه پس د دوه قوسونه دي دا اوس ما سره د test په نوم باندې یو class ده په دې کې اوس موږ سره څه شي د دې کې موږ سره دوه پورشنز وي یو ته وایي پرایویټ بل ته وایي پبلک یو بلم د موږ سره هغه ته وایي پروټیکټډ خدا اکسس موډیفایرز دي روسته روان دي منګرو په دې باندې مکمل کار کوو خو چون د تاسو اول ورځ دي په object oriented programming کې نو دلته به صرف پرایویټ واخلم چې کله تاسو پرایویټ واخلئ ډبل ډاټ به استعمالوي او لاندې به کوزيږي دلته به تاسو خپل variables اخلئ اوس دا variables دي چې د پرایویټ نه لاندې به تاسو اخلئ for example ما واخته int salary صحیح ده salary می واخسته او بل می واخسته for example int address صحیح ده کنه یا for example string می واخسته string سشن می واخسته for example 80 address می واخسته clear ده ملګرو نو دا دوه ما سره شو دا دوه ما سره د ما سره ډیټا ویریبل شو صحیح ده د ما سره ډیټا ویریبل شو لکه څنګه چې په دې کې ما ویل تاسو ته په دې سلاید کې چې دا موږ سره ډیټا ویریبل د ډیټا ممبر یا ډیټا ویریبل ورته وایي کلاس نیم موږ سره چې ټیسټ ده ډیټا ممبر یا ډیټا ویریبل چې کوم دی هغه ما سره دا دوه دي کلیر ده اوس هغه نه پس تاسو فنکشن چې اخلي همیشه د لپاره فل حال د لپاره تاسو د پبلک اخلي صحیح ده ملګرو مې روسته په دې باندې خبره کوم چې ولې زه دا پرایویټ نشم اخستلای یا ولې دا پروټیکټډ نشم اخستلای صحیح ده نو دا روسته خبرې دی بیا اوس فل حال د لپاره تاسو دا ساينټکس مخکې به فور ایگزامپل ما ته واخله چې پبلک او هغه نه پس راځم ورته چې ما تاسو کا void یو فنکشن راته جوړ کا نو د فنکشن جوړول طریقه خو تاسو پوهیږئ په بیسیک کې ویل دي void فور ایگزامپل زه ورته ما چې get data مې واخستله ډیټا به د یوزر نه واخلي هغه نه پس زه اوس دا دوه ویریبل دي ته پاس کوم ملګرو دې کې صحیح ده نو دلته پاس کول د لپاره به زه راشم ته څه ورته ما چې int سو کا s یعنی salary او همدغه string ماته څه شی راکا add یا address راته راکا صحیح ده نو دا واخله هغه نه پس ماته څوک اوس ما ته څوک دغه دوه کې فور ایگزامپل د دوه ویریبل کې ما ته دا دوه ویریبل واچو نو د غیر پر لازم ته چې salary is equal to څوک ما ته s او add is equal to a address یا فور ایگزامپل زه ورته اخلم چې x واخلم صحیح ده دا به چینج کوم x ته ملګرو ما ول چینج ک x ته د زینا ځکه دا دواړه بیا سیم راځي دا کوم چې د خپل ویریبل دی او کوم د پاسینګ ارګومنت چې دغه سیم دی که په جاوا کې تاسو خیال شوی موږ استعمالو this dot
نو خیر را روانو ویډیوز کې په دې باندې موږ تاسو کار کوو خو فعل حال لپاره به دا تاسو څه واخلئ چینج واخلئ بیا وروسته ویډیوز کې موږ کولی شو چې دا سیم هم واخلو هغې لپاره بیا بل اپریټر استعمالېږي نو ملګرو دې کې ما سره څه دی یو فنکشن دی چې هغه به ډیټا د یوزر نه اخلي صحیح دی او بل فنکشن دی چې هغه ماته دا شو کوي دا ډیټا نو زه ورته وایم چې void show څوکه شو ډیټا دلته مې واخیسته شو ډیټا مې واخیستله او هغې نه پس به زه راشم دلته ورته وایم چې ماته څه وکړه زه ورته وایم چې سی آوټ کړه ماته دا ګورئ سی آوټ کې salary is equal to څه شی salary is equal to salary صحیح دی بار به راوځم انګلیزي کې او دلته به ورته وایم چې salary او هغې نه پس به انډل او همداسې بیا سی آوټ به زه ورته وایم چې address is صحیح دی که نه دلته به address is صحیح دی ډبل کوټ نه اخلم دلته به ورته وایم چې ماته څه وکړه ای ډبل ډي واخله او هغې نه پس ماته انډل هم تاسو اخیستلی شئ ستاسو مرضي دی نو ملګرو تاسو وګورئ دا ټیسټ کلاس دی ما سره دا ټیسټ کلاس هغې کې ما سره دوه ویریبلز دي او هغې کې ما سره دوه فنکشنز دي یو د ګیټ ډیټا د ډیټا اخیستلو دپاره دی یو د شو ډیټا د ډیټا شو کولو دپاره دی اوس به تاسو مین فنکشن کې دا څنګه اکسس کوئ دا دوه نو هغې دپاره به تاسو راځئ څه کار کوئ د دې کلاس آبجیکټ به جوړوئ ملګرو دا اوس ما سره خاکه شوله صحیح دی که نه یعنې دا ما سره یو کلاس دی اوس د دې کلاس دا پراپرټیز اکسس کولو دپاره تاسو دې کلاس آبجیکټ جوړوئ آبجیکټ جوړول طریقه سمپل ده صرف به تاسو راشئ د کلاس نوم ولیکئ ټیسټ او هغې نه پس به او بی جی آبجیکټ واخلئ دا دې آبجیکټ جوړ شو اوس به تاسو چې دغه دوه فنکشنز اکسس کوئ نو تاسو کولی شئ د او بی جی د لارې نه ډایرکټ دا اکسس کوئ ملګرو زه به دلته راشم ورته وایم چې او بی جی ډاټ دا ګوره چې کله ما ډاټ باندې کلیک دا وایي چې ګیټ ډیټا شو ډیټا نو ته به اول ورکوئ ډیټا ورته که نه زه به دا ډبل کلیک کوم دا ګوره دلته ماته وایي چې آی ان ټي ایس راکړه او سټرنګ ماته ایکس راکړه فار ایگزامپل زه ورته وایم چې 4000 او هغې نه پس به زه یو string هم ورکم فار ایگزامپل my address is زه به ورته وایم شهر ناو شهر فار ایگزامپل داسې یو څیز به ولیکم ناو کابل افغانستان داسې یو شی به ولیکم ورته صحیح دی دا مې واخیسته او خلاص دا ګوره دا ډیټا ما ور پاس کړله نو چې کله مو اوس دا رن کوم دا ډیټا به هغې ته پاس شي دا ډیټا کلاس ته تللی دا خو شو کېږي نه ځکه شو کېږي نه چې دا شو ډیټا فنکشن نه دی کال کړی د دې نه راشه ورته وایه لاندې راشه ورته وایه چې آبجیکټ ډاټ څه وکړه شو ډیټا اوس راته واخله اوس ګوره د دې فنکشن کار به څه شي چې تا ته به دغه ډیټا شو کوي بېرته نو موږ دا تاسو وګورئ څومره ښکلی کار دی ها دلته سیمی کولن مانه پاتې دی زه دا رن کومه دا تاسو یو ځل ته چک کړئ دا وګورئ salary is 400 او address is دا دغه address شو صحیح دی ملګرو که تاسو اوس بل آبجیکټ جوړئ دا ګوره آبجیکټ شو که نه زه راځم بل آبجیکټ جوړم دې ځای کې نو ته ورته وایم چې test obj2 صحیح دی که نه دویم آبجیکټ شو دا اوس زه ورته وایم چې obj2 ډاټ څه وکړه set data یا get data کې ماته څه وکړه د هغې salary چې دغه 5000 ده صحیح ده که نه او کامه د هغې اډرس چې دی زه به ورته ولیکم فار ایگزامپل بلخ سټي صحیح ده که نه بلخ سټي مې واخیسته او هغې نه پس مې دا ورته وه سیمی کولن او لاندې راکت شوم اوس ورته وایم چې او بی جی ډاټ شو ډیټا نو دا تاسو وګورئ ملګرو دا به تاسو ته دواړه ډیټا شو کوي رن دا وګورئ او بی جی مو دوه ځلته مې ورته رن کړه دا تاسو او بی جی 1 ما دوه ځلته واخیسته زه به ورته وایم چې دا او بی جی 2 دی ما سره دا تاسو وګورئ موږ اوس دا رن کوم د دواړو آبجیکټس ماته ډیټا راکوي چې د پیرني آبجیکټ دی ما سره 400 او 500 او اډرسونه هم ما سره چینج دي مثلا که زه غواړم چې یو بل کلاس جوړ کړم دا ضرور نه دی چې د په کلاس کې یا په دې پروګرام کې صرف همدا یو کلاس وي په دې پروګرام کې تاسو کولی شئ په سلګونو کلاسز واخلئ زه راځم دلته کې یو بل کلاس اخلم مثلا دلته زه ورته وایم چې کلاس زه به واخلم چې سټوډنټ اوکې دا ما سټوډنټ مې واخیسته یا سټوډنټس مې واخیسته نو دلته به زه قوس واس کړم اوس ماته د سټوډنټس څه شی پکار دي